السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول برته روغ جوړ او خوشاله یاستئ. دوستانو په نوې ویډیو کې به تاسو ته وښیم چې تاسو د یوټیوب چینل نه ولې کله نه کله سبسکرایب کمیږي، کله ستاسو ویو کمیږي، کله چې کوم دی ستاسو واچ ټایم کمیږي. نو دا په څه وجه باندې کمیږي؟ نو دا یوټیوب هلته خپله اعلان کوي چې دا په دغه صورتونو باندې ستاسو د سبسکرایبر کمیږي. نو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته دغه باره کې توضیح درکوم چې ستاسو یوټیوب سبسکرایبر ولې کمیږي، یا ستاسو واچ ټایم ولې کمیږي، یا ستاسو ویوز ولې کمیږي. نو په نننۍ ویډیو کې به دغه وضاحت انشاءالله تاسو ته درکو. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه یو کوچنۍ غوندې هیله کوو چې زموږ دا ویډیو تاسو ګورئ او دا مو خوښېږي نو په دې باندې سره لایک کوئ، او که چېرته زموږ دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي یونس ټیک په نامه باندې، نو دا در سره سبسکرایب کړئ، بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، هغې نه بیا آل ووهئ. او که چېرته تاسو د سوشل میډیا باره کې او یا د موبایل یا د کمپیوټر د ستونزو باره کې هر قسمه پوښتنه لرئ، موږ خپل ټیم لرو. انشاءالله تاسو ته به ډېر ژر تاسو د پوښتنې ځواب میلاویږي. نو لاندې کمنټ کې پوښتنه مو وکړئ، انشاءالله ډېر ژر به تاسو ته خپل ځواب میلاو شي. نو راځو د خپل ویډیو په طرف باندې. د یو څو ورځې مخکې تقریبا 5-6 ورځې مخکې زما خپل 2 چینل دي یوټیوب کې. نو زما خپل هم تقریبا په یو چینل کې مې 50 سبسکرایب کم شو، د بل چینل کې زما تقریبا 10-15 سبسکرایبر کم شول. نو زه خپله مې حیران وم او ډېر ملګرو دوستانو هم راته میسجونه کول چې ولا زموږ سبسکرایب کمیږي، زموږ ویوز کمیږي، یا زموږ واچ ټایم کمیږي، چې دا په ولې موږ نه کمیږي، دا کوم صورتونو کمیږي. نو یو صورت خو دا دی چې هغه فیک ویوز یا هغه فیک سبسکرایبر چې هغه تاسو خپل چینل ته راوړي وي، نو یوټیوب والا هغه پسې ګرځي، هغه تاسو نه ختموي. مطلب تاسو په یو موبایل کې 10-20-50 جوړ کړي، تاسو غواړئ چې همغې نه خپل چینل سبسکرایب کړئ. نو که چېرته یوټیوب تاسو باندې پوه شي دا ټول درنه کټ کوي. هغوی څنګه پوهېږي؟ هغوی ستاسو آی پي چیک کوي، د موبایل آی پي چیک کوي چې په دې موبایل نه دا څومره ډېر سبسکرایب شوی دی. نو که چېرته 3-4 نه زیات هغه سبسکرایب شي، هغه ټول تا نه بېرته ډیکریز کوي، ختموي درنه هغه سبسکرایبر. نو یو وجه خو دا کیدای شي چې کله نه کله یوټیوب په میاشت یا په 2 میاشتو کې یا 6 میاشتو کې یا کال کې سروې لري، هغه په دې خپل هغه باندې ګرځي د یوټیوب چینلونو باندې چې څوک خو کوم فیک یا کوم غلط کار نه کوي په خپل یوټیوب چینل کې. نو که چېرته د هغوی هغه فیک ویورز یا فیک واچ ټایم یا فیک سبسکرایبر هغوی ته پیدا شي، نو هغوی دفتن درته ختموي. هغه یو صورت خو دا کیدای شي. دا اوس چې کومه وجه راغلې ده، دا اوس 3 ورځې مخکې دا ستونزه څنګه وه؟ دا یوټیوب خپله یو پوسټ وکړ ټویټر نه چې دغه وجه چې کوم دا زمونږ د یوټیوب د ټیم د غلطۍ د وجه شوې ده. مطلب دا یو بګز دی، دا یو هغه دی، یو کمبود دی زمونږ په دې هغه کې یوټیوب کې دا ورته راغلی دی. نو زر تر زر به مونږ ستاسو دا سبسکرایبر چې کوم دی دا بېرته جوړ کړو. نو 15 ورځې مخکې دوی دا پوسټ وکړ، تاسو دا کتلی شئ. دا پوسټ درته لیکلي چې some creators are seeing a drop in subscriber count around December 25 to 26 in YouTube studio. دا وایي چې په 25 او 26 دسمبر کې زیاتره خلکو د چینل نه سبسکرایبر کم شوي دي. نو دوی بیا خپله ویلي چې دغه ایرر چې کوم دی دا موږ زر تر زره حل کړو. نو د دې د حل دپاره دوی بیا بېرته پرون یو پوسټ وکړ. دوی پرون بیا دا پوسټ وکړ د دې دپاره. نو دلته تاسو ته ویلي دي چې هغه 25 او 26 دسمبر باندې چې کوم چینلو هغه سبسکرایبر کم شوي وو، نو هغه وایي د یو ایرر د وجې هغه سبسکرایبر کم شوي وو. نو هغه باندې موږ کار وکړو، هغه جوړ کړی درته، او هغه سبسکرایبر بېرته تاسو ګین کړل. نو ما خو خپل شخصي 2 چینل لرل. ما مخکې درته ویل چې زما یو چینل کې تقریبا 50 سبسکرایبر کم شوي، بلکې 10-15 کم شوي. ما ته خو دا بېرته میلاو شول. زما یو څه ویوز او د واچ ټایم کم شوي، هغه هم ما ته میلاو شول. نو زه امید لرم چې انشاءالله ستاسو به هم دغه مشکل حل شوی وي. دا کوم مشکل چې 25 او 26 دسمبر باندې راغلی و، چې زیاتره انډیوالو ما ته میسجونه هم وکړل چې دا څنګه زموږ ورځ تر بلې سبسکرایبر هم کمیږي، واچ ټایم هم کمیږي، ویوز هم کمیږي. نو هغه یوټیوب اوس خپله حل که. خو یو خبره باید تاسو یاد ولرئ چې کله هم فیک ویوز راځي ستاسو چینل ته یا فیک سبسکرایبر راځي، هغه هېڅ وخت یوټیوب تاسو ته نه پرېږدي. که نن یې درته پرېږدي، سبا یې درته نه پرېږدي، که سبا یې پرېږدي، میاشت پسې درته نه پرېږدي. نو کوشش وکړئ چې همیشه ریل سبسکرایبر پسې وګرځئ او ریل ویوز پسې وګرځېږئ. نو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. امید لرم چې تاسو به ترې ډېره زیاته ګټه اوچته کړې وي. که تاسو کوم پوښتنه یا کوم پیشنهاد لرئ، نو لاندې کمنټ مو په خدمت کې دی. کمنټ کې موږ نه هر قسمه پوښتنه کولی شي، انشاءالله موږ به درته جواب درکړو. نور هم په الله جل جلاله وبسپارم په مخه مخه د الله په امان.